وزیرستانه له دې خپلو نه ګیله رادرومي دغه دوه رنګه قبایل ځانونه نه پېژني زمونږ بېننګه قبایل ځانونه نه پېژني په قبایل یې فلسطین غوندې ظلمونه وکړل په ماشومانو یې د جټو بمبارونه وکړل امن د خاورو سره خاورې دی ښکلا ورکه ده سلار مو ورک ته یو ملاله پوښتنه ورکه ده مونږ ته د نر کوي د ړنګو دیوالونو حساب مونږ ته د راکړي جنازو د تابوتونو حساب له عزتونو ورته تېر شو خو اسلام نه پرېږدو مونږ د غرونو خلک چاته انتقام نه پرېږدو دا ګناهګار اسلام آباد به له قبضې لاندې شي زر به زما د برېتور جانان د پښې لاندې شي بیا به نه کرخه د ډیورن وي د پښتون په سینه بیا به دا تګ راتګ آسان شي د لاریون په سینه خلک وایي ژیرورو برېتور څه کړي د خلک وایي ژیرورو برېتور څه کړي خسکې شملې تورې پګړیو تور څادر څه کړي دلته اکثر خلک تنقید په برېتورو کوي نورې نیواکې هم مزید په برېتورو کوي چې د انقلاب په رانجو تورې کړئ دا تورې سترګې یارانو زلفې په اوږو انقلابي وړوئ او د باجزنو د بلزن ښه په نرۍ پویه کړئ د میخانې د کون جامونه په سا کې واړوئ او نایي خانې بند کړئ ډمان په سمه لار راکش کړئ د غیم غوړکي لا پوډرو لا سرخي واړوئ او دا څو بېننګو قبایلو ته ناستی پکار دی کنې منل بیا یې په زور په بدماشي واړوئ ای سړیورو تاسو هله د ستایلو وړیئ چې د پنجاب په چودرهیلو بدشاهي واړوئ چې کري صاحب چې د اتڼ سیورو کې یې ګورم ړنګه بنګه سیوره د اتڼ سیورو کې یې ګورم نختریزه سیوره لکه بلکیس لکه د هغو جناتونو خوره ګڼه جامه او ګڼ پټکی لکه کوچی د ګړنګ لکه د غرونو خاپیری لکه پیری د ګړنګ چې سره لالونه سره ځونډي په لونګین ویدوي چې د زلفو تور ماران په سپین جبین ویدوي چې تورې سترګې په کاجل نری نری تورې وي چې رخوارې یې د سور شالو د اوربل سیورې وي چا ویل چې نه کوي مزه کړي بلا خوند خوبونه په زیړه زنه لاس وهل او په مړون خوبونه چې تورې سترګې په کاجل نری نری تورې وي چې رخوارې یې د سور شالو د اوربل سیورې وي چا ویل چې نه کوي مزه کړي بلا خوند خوبونه په زیړه زنه لاس وهلو په مړون خوبونه مونږ پوهیږو چې لږ نور یې خمخې وتړي مونږ چې جنګ ونه کړو څوک به جنګ تملې وتړي مونږ پوهیږو چې لږ نور یې خمخې وتړي مونږ چې جنګ ونه کړو څوک به جنګ تملې وتړي توراب صاحب داسې باچا یم چې ملنګ ته سپیلاني دودوم د جنګ خلاف یما و جنګ ته سپیلاني دودوم پکې د مینې او د امن موضوع پټه وینم جنګ کې تاوان دی خو په دغې جنګ کې ګټه وینم مونږ په نارو د ازادۍ مینار ته نشو خاتی مونږ بله جنګ خپل وکی مینار ته نشو خاتی چې دا ګناهګار اسلام آباد به له قبضې لاندې شي زر به زما د برېتور جانان د پښې لاندې شي دا ګناهګار اسلام آباد به له قبضې لاندې شي زر به زما د برېتور جانان د پښې لاندې شي بیا به نه کرخه د ډیورن وي د پښتون په سینه بیا به دا تګ راتګ آسان شي د لاریون په سینه بیا به نه کرخه د ډیورن وي د پښتون په سینه بیا به دا تګ راتګ آسان شي د لاریون په سینه بیا به په لرو بر نارا د یووالي ووینئ بیا به د ګل او د باورا انډیوالي ووینئ بیا به کابل ورته وایي زما برباد وروره ته به هم ښه زما په څېر اسلام آباد وروره بیا به کابل اسلام آباد یو بل ته داد ورکوي بیا به د ورونو په شان یو بل ته امداد ورکوي بیا به کابل ورته وایي زما برباد وروره ته به هم ښه زما په څېر اسلام آباد وروره بیا به کابل اسلام آباد یو بل ته داد ورکوي بیا به د ورونو په شان یو بل ته امداد ورکوي اوس د تیارو لمنې کونډې دي و لمر به راشي دا ورځې لرې نه دي لنډې دي و زر به راشي
مکوئ مکوئ زمونږ د ناکامۍ سوچونه خلکو لیدلي دي زمونږ د کامیابۍ خوبونه. او د آخري څو شعرونه چې دوی کاروبار او تجارت زمونږ په وینو کوي، سیاسي خلک سیاست زمونږ په وینو کوي، لکه غاټول، لکه ریحان، لکه ریدي ماشومان د ډرون ګزار خوړلي دي یوسو تنکي ماشومان. زمونږ ماشومان بې له ټکور خاورو ته وسپارل شول، د تروریست په نامه تور خاورو ته وسپارل شول. بیا پښتنې میندې سرتوره شوې او وژاړېدې، بیا پښتنې خویندې بې وروره شوې او وژاړېدې، بیا پښتنې بچی بې پلاره شوې سلګو ونیوې، بیا پښتنې پیغلې بې یاره شوې سلګو ونیوې. پښې ته دې وژړم که سر ته دې سلګۍ وکړمه، وزیرستانه کوم پر هر ته دې سلګۍ وکړمه. له هر یو زخم دې بوسې اخلم ژړا را درومي، وزیرستانه له دې خپلو نه ګیله را درومي. دغه دوه رنګه قبایل ځانونه نه پېژني، زمونږ بې ننګه قبایل ځانونه نه پېژني. په قبایل یې فلسطین غوندې ظلمونه وکړل، په ماشومانو یې د جټو بمبارونه وکړل. امن د خاورو سره خاورې دی ښکلا ورکه ده، سالار مو ورک ته یو ملاله پښتنه ورکه ده. مونږ ته دې نر کوي د ړنګو دیوالونو حساب، مونږ ته دې راکړي جنازو د تابوتونو حساب. له عزتونو ورته تېر شو خو اسلام نه پرېږدو، مونږ د غرونو خلک چاته انتقام نه پرېږدو.